د خپل ایزی پیسې او د جیس کیش نه پیسې وکاږئ که نور ستاسو داسې اکاونټونه د 1 جولای نه مخکې د هغې نه روپۍ وکاږئ که نه بیا به ستاسو نه د پیسو د رایستو په وخت کې بایو میټرک غواړي او ستاسو روپۍ چې دی دا به نه راوځي لکه د 1 جولای نه وروسته چې دی تاسو بیا خپلې روپۍ د ایزی پیسې او د جیس کیش نه چې دی د دې نه نشئ رایستلی نن سبا دا پوسټونه په سوشل میډیا باندې چې دی ډېر زیات وایرل دي چې سټیټ بینک اف پاکستان وینا کړې ده ایزی پیسه جیس کیش چې دی په هغې کې چې د کومو کسانو پیسې پرتې او هغه خپل روپۍ راوکاږي نو د هغې لپاره به بایو میټرک لکه ګوته به لګوي نو د هغې نه وروسته به د هغو روپۍ چې دی هغو ته ملاویږي هغو ویلي یا نه دي ویلي خو ستاسو دپاره لازم دي چې تاسو خپل اکاونټونه چې دی دا محفوظ وساتئ محفوظ ساتل څه دي په هغې کې ورسره دا خبره هم لیکلې ده که ستاسو اکاونټ ستاسو د پلار په نوم باندې د مور په نوم د رور په نوم یا د بل کس په نوم باندې تاسو اکاونټ جوړ کړئ یا هغه کس وفات شوی او ستاسو سره هغه اکاونټ نو بیا تاسو د هغه اکاونټ نه چې دی روپۍ نشئ رایستلی ځکه چې هغه کس که په ځای کې موجود وي ګوته به ولګئ که په ځای کې موجود نه نو تاسو بیا د خپل اکاونټ نه روپۍ نشئ رایستلی نو دا خو د هر کس دپاره هسې هم لازم ده چې په خپل نوم باندې اکاونټ کولوئ که تاسو د بل کس په نوم باندې اکاونټ کولو کړی سبا ورځې تاسو ته هر قسمه مسله راغله نو تاسو د خپل اکاونټ نه بیا روپۍ نشئ رایستلی ځکه د هغې دپاره به هغه کس راځي هغه به ګوته لګوي نو د هغې نه وروسته به ستاسو د اکاونټ نه روپۍ راوځي یا به ستاسو هغه اکاونټ چې دی دا به کولاویږي نو دا مه ګورئ چې سټیټ بینک والا ویلي دي یا نه دي ویلي خو ستاسو دپاره دغه حفاظت چې دی دا لازم دی چې تاسو په خپل نوم باندې اکاونټ کولاو کړئ که د پلار په نوم یې کولاو کړی د مور یا د رور په نوم یې کولاو کړی خو چا په ځای کې موجود وي ګوته به ولګئ که هغه په ځای کې نه موجود یا به بهر ملک نو بیا تاسو د دغه اکاونټ نه روپۍ نشئ رایستلی یا هغه کس وفات شوی نو بیا هم تاسو د هغه اکاونټ نه چې دی روپۍ نشئ رایستلی نو تاسو د مخکې نه دغه کار وکړئ چې خپلې روپۍ راوکاږئ که هغو دا قانون جوړ کړی او که نه جوړ کړی خو تاسو له پکار دي چې د هغې اکاونټونو نه روپۍ راوکاږئ یا پکې زیاتې روپۍ نه ږدئ که زیاتې روپۍ پکې ږدئ نو سبا ورځې هم تاسو ته دغه مسله چې دا جوړېدی شي